اتم ہجرے کی چکلا جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم رمضان المبارک کی مکہ فتح گڑا نکلے چی بیت اللہ شریف فتح کر بیت اللہ شریف کلا چی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم مکہ کے اسے دا آغا زمانہ کی رسول اللہ وارزی کنجی و غختا دا بیت اللہ د بیت الله چابی چې واده عثمان بن طلحه سره وا رسول الله ته وغوښته هغه ولا ورنکړه ځکه چې رسول الله خو العیاذ بالله د مدینې د مکې والا او ته خو بس دا قدر نه و معلوم کړ بیا رسول الله صلی الله علیه وسلم ورته وې ای واورز به وی چې دا چبی بز د تانه اخلمه او بیا به ته مال پیش کړي هغه وی چې زه مړه تو گورا و چابیانه و گورا حق پرستو پوریا میشه خندگانی شویدی وقت راغه چکل آٹھ هجری رمضان المبارک کی مدکا فتح شوا سیدنا علی رضی اللہ تعالی عنہ گرزید خصوصی گرزید عثمان بن طلحہ پسے وی نیوی اوزے کی پزوری تی چابیو آغست دی چلی اغور توی چی دا زمانو نماسر دا اغور توی قرآن کی راغلی دین اولیاؤه الا المتقون دا بیت اللہ ولی چی دے دا بغیر دا تقوان تپوسان نشی جوڑی دے تو چوکی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تراغ وی جڑل یا رسول اللہ مانے چا بی واغستا دا خوب لار نکا نمانگ ترا روانا دا علی ور توی چا واغست می دا تینا پا دی نیت میں آغست دا چه قرآن ویلی دی چه دا بیت اللہ ویلی متقی سڑی نالاوا سوک نشی جوڑے دے دور تووی چه دا اللہ رسول از ایمان راوڑم کلمہ وایما فورنی ایمان راوڑو کلمہ یوویلا نو چه کلمہ یوویلا دغا یا تون راغلل ان اللہ یأمرکم ان تؤدوا الامانات الی اہلها اللہ تاسو تا حکم کوی چه ادا کوی حقنا حق دارو دہا غیتا کم شیچ دے چا حق دے حق لے ورکا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دے راو غخت اولے ورکڑا ورطویوی خوزہا خالدتن تالدتن خوزہا خالدتن تالدتن واخلا دا چبی ہمیشہ نسل در نسل بتاسو سروی اچوک بے دن ناخلی نو بیا آگوی مسلمانان شل او سپوری حق چابی دا آگوی خاندان سر دا خدا آیت دی خد خبری پوری خاص ندے ولی دا دی که الفاظ عام دی العبرتو لعموم لفظ لال خصوص سبب پا باطل پرستو او حق پرستو کی فرق دا دے باطل پرست چی دی دا آیتو نا یوی سوڑی تاو منڈی یہ رجی پلنے خبری پا بارک نازل دے بس نورو خبر سر تعلق نشتا نا نا جی دا سی ندے بیا خدا قرآن طول بل چاہ دا پارا نازل دے دی آیتی کریمہ کہ اللہ دیر لویا خبر کڑے دا اللہ فرمائی چے زما حکم دے چے تاسو دا امانت خیال و ساتے او خپلو حق دارو تیادا کے زمانہ چا در تیوہ خبر اکڑا مجلس در سر اکو نو دا مجلس امانت دے دا خبردار نا اہل خلق تا چے و نرسوی دا خبر اچے دے چا متعلق دا تا تیوی لی دی چی فلانی لے وکنو آغین آلا و بے بلچال نکے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی کچر یو سڑی تالا خبر کولا دا سی یو خواب بلخواہ اکتل دا دا تا ندیوی لی چی خبر آمانت ساتا صرف تا تا خبر کئی یو خواب بلخواہ دا سی اکتل نو بس پوشا چی دا خبر آمانت تے دا بہی چال نکوی امدارنگی ہر یو شے حق دار تا ورسوا کم شے چی دا کم سا حق دار دے حقی لے ورسوا دا کم شے چی دا کم شی حق دار چوک ندے حقلے مورکوا یو نوکری راغلا دا حقی اہلیت چی چاکشت دے حقل دا نوکری ورکا چپڑا سی توب راغے اہلیت وہ گورا سڑی لے ورکا دا نا چی دا زمان تر بردے دا میرے رشتہ دار دے دا مالا ووٹ راکی درا سر عمل گرتیا دا نو دل بز دا نوکری ورکا منا اہل لے ورکوا کم سڑے چی دا دے لائق دے خبرہم حقل ورکوا
چې کم سړی داغه اهل دی امانت هم ځای ته رسوا. حدیث کې راځي چې امانت باندې دومره خیال وساته چې کما کپڑا کم تار ور باندې هغه سړی تاو کړي چې هغه تار مون خوځيږي هغه تار چې ور باندې وي دا نه چې ته شمار اور باسه او نه باسه يحسب ان ماله اخلد ټول ورځ دی راغستی وي بس شمار او خیال دې دار چې ځان په خوشاله نه بلکې دا مانا تو خیال و ساتا خبرې هم امانت تی جرگه هم امانت تا مجلس هم امانت تی نوکریان هم امانت تی فیصلی هم امانت تی بی کم سڑے چې د کمی خبر اهل نده حغلا حغا شیم ورکوا دا محراب ده دا منبر ده دا هم اهل سڑو لورکا نا اهل خلقو تی مسپارا. حدیث کی رازی اگر چی کمزوری دی روایت دیو بل د پارا شاهد جوڑی گی. شیخ القرآن مولانا محمد طاہر نور اللہ مرقده ضیاء النور کی لیکلی دی مختلف کتابوں په حوالہ باندې آغا وئی چې رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایلی دی بعض علماء کرامو پیشگویانی هم لیکلی دی چې آخر وخت کې با شیطانان راشی منبر و محراب باندے بناستوی خلق لب دین بیانی نو شیطان دین بیانی دا مولیانو تا اشارہ دا نا اہل خلق بناستوی نا اہل خلق بناستوی اگر نا اہل خلق با دا سی زائنو تر سیدلیوی لکے و شاعر ہوئی دستار کے ہر تار کی تحقیق ہے لازم دستار کی ہر تار کی تحقیق ہے لازم ہر صاحب دستار معزز نہیں ہوتا دانا چھ ہر پگڑی والا ملا دے دانا چھ ہر پگڑی والا نیک دے ہری گیری والا نیک دے.